Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Like a single chimush, Palumri Barhati, the shock tariff, or the shock Dolunumu Pijandal, Padwan Barhati, the shock per tariff, or for Doluban Dilanda Katanako, or the Avasakurus, the hard shock Tadaviwai. Lumri shock Haga Halata will Kirish Bahagati, the Zra of Avio. او یا هم د وینې د جریان عدم کفایه رامنځته کوي کله چې د زړه او یا هم د وینې د جریان عدم کفایه رامنځته کوي نو اکسیجن لرونکي وینه و انساج ته نه رسیږي کله چې انساج ته اکسیجن لرونکي وینه و نه رسیږي نو ارګان ډسفنکشن د هایپوکسیا له کبله رامنځته کیږي دا یو تاریخ و چې موږ وکړو دغه وروسته موږ د شاک مرحلې وویلې چې درې مرحلې وې پروګرسیو سټیج لومړی نن پروګرسیو سټیج دوهم پروګرسیو سټیج او دریم چې دی ان ایریورسیبل سټیج دی چې موږ ول شپه نن پروګرسیو سټیج کې د بدن د میکانیزمو په واسطه نه پرېږي شاک رامنځته شي په دوهم مرحله کې پروګرسیو سټیج دی چې په دې مرحله کې عاجل طبي مداخلې ته ضرورت دی په دریم مرحله کې چې دی طبي مداخله په دې ځای کې هیڅ نتیجه نه ورکوي د شاک ډولونه موږ وویلی چې په څلور ډوله دي هایپوولمیک شاک ډسټریبیوټیو شاک کارډیوجینیک شاک ابسټرکټیو شاک سپټیک شاک انفیلکټیک شاک نیوروجینیک شاک د ډسټریبیوټیو شاک ډولونه دي چې اوس یې موږ وایو د هر یو تداوي او د هغه تر څنګ د مریضانو منیجمنټ راځو هایپوولمیک شاک ته هایپوولمیک شاک لکه څنګه چې موږ مخکې ویلي وو په لومړۍ برخه کې مشکل په داخل د اویو کې د وینې او یا هم د مایاتو د حجم کموالی له کبله څخه رامنځته کیږي نو په دې حالت کې کارډیک آوټپوټ پریلوډ او سټروک والیوم ټوله کم سوي وي هایپوولمیک شاک په دوه ډوله دي یو هیموراجیک دی بل چې دی نن هیموراجیک دی لومړی راځو هیموراجیک بیا په دوه ډوله دي یو ایکسټرنل دی بل انټرنل دی په ایکسټرنل هیموراجیک شاک کې چې دی ټروما ده او هیماتوم دی په انټرنل کې چې دی جی آی بلیډنګ دی هیموتوراکس دی هیموتیروټونیم دی دا د هیموراجیک شاک علتونه دي نن هیموراجیک شاک چې دی هم په دوه ډوله دي یو ایکسټرنل او بل انټرنل یا به ډایریایي وومیټنګ بوي پولیوریا بوي ډیهایډریشن بوي برنز بوي د دې ټولو له کبله څه چې کله مایات ځای کیږي دا ایکسټرنل نن هیموراجیک هایپوولمیک شاک دی او که چیرې انټرنل باول ابسټرکشن پنکراتایټس او اسایټس موجود دي دې ته موږ وایو چې انټرنل نن هیموراجیک هایپوولمیک شاک منیجمنت او تداوی د دواړو شاکو تقریبا یو شان ته ده موږ په دې ځای کې کوشش کوو چې هغه والیم چې کم سوی دی هغه بیرته پوره کړو نو په نن هیموراجیک شاک کې موږ دا مریضان ته آی وی فلویډز لومړی اے بی سي وایټل ساینز دا ګورو د هغه تر څنګ آی وی فلویډز ورکو چې په دې کې کرسټلایډز ورکو او په هیموراجیک شاک کې د کرسټلایډز تر څنګ موږ دا مریضان ته بلډ ټرانسفیوژن که چیرې ضرورت و هغه ورکوو موږ داسې پوهیږو چې وینه چې ده د بدن د حرارت په تنظیم کې مهم رول لري او کله چې د وینې ضیا رامنځته سوې وي دا کسانو هایپوترمیا ته ځي نو د هیموراجیک شاک مریضان باید موږ ګرم وساتو بل دا مریضان که چیرې په عاجل حالت کې راځي نو د دې مریضانو بلیډنګ باید ودرول شي په هغه ساحه باندې پرېشر ولېږدول د هغه ساحې څخه چې وینه بهیږي پورته نیول په هغه ساحه کې چې وینه د دغه څخه سپورت تورنیکیټ بسته کول او که چیرې فریکچر موجود وي د هغه فریکچر د نهایاتو سره لیرې کول او که چیرې د یوټرس بلیڈنگ موجود دی نو کمپریشن او اکسیتوسین ورکول دا د هیموراجیک شاک منیجمنت دی
The nan hemorrhagic tapara, the katsunichima makiwela, IV fluids, chparaki crystalloids mururku, normatsalin, our ringer lactate. او د دې څخه مخکې موږ دا مریضانو ته ایروی ګورو، بریتینګ ګورو، او د هغه تر څنګ سرکولیشن، او د دې مریضانو د مراقبت لپاره موږ باید څومره اندازه فلویډز ورکړو مخکې وایو. راځو ډیسټریبیوټیو شاک ته. ډیسټریبیوټیو شاک لکه څنګه چې موږ مخکې ویلي وه په تیر درس کې چې په دې کې وازو ډایلیټیشن رامنځته کېږي، د الیو توسو رامنځته کېږي، او په دې ډول شاک کې کارډیا پمپ نورمال دی، بلډ والیوم نورمال دی، یعنې د بلډ په والیوم کې کمی نه رامنځته کېږي. نو په نتیجه کې چې څه کېږي، مل ډیسټریبیوشن هغه حالت ته وایي چې ځینې ساحو ته زیاته وینه، ځینې ساحو ته کمه وینه رسیږي. بل ډول د شاک چې و سیپټیک شاک دی، چې دا د ډیسټریبیوټیو شاک ډول دی. موږ په تېر درس کې هم ویلي وو چې اینډوټوکسینز tumor necrotizing factor was active peptidase چې د بکتریاو د وژلو لپاره افرازیږي. دا افرازیږي نو له کبله وازو ډایلیټیشن رامنځته کېږي. په دې ډول شاک کې بلډ والیوم نورمال وي او کارډیاک آوټپوټ لوړ وي. د سیپټیک شاک مریضانو سکرینینګ خورا د اهمیت وړ دی. د دې مریضانو به اسپایریټری ریټ تر 22 لوړ وي، جی سی ایس سکور به تر 15 کم وي، او بی پی به تر 100 کښته وي، سیستولیک البته. دوه مرحلې لري سیپټیک شاک، یو ایرلی پاس دی او بل چې دی لیټ پاس دی. ایرلی پاس کې یا په لومړۍ مرحله کې چې دی وازو ډایلیټیشن یا د الیو توسو رامنځته کېږي، او په دوهمه مرحله کې چې دی وازو کنسټرکشن رامنځته کېږي. په لومړۍ مرحله کې د شخص جلد ګرم وي او ګلابي رنګ وي، او هارت ریټ یې زیات سوی، ټکی پینیا لري او کریکلز موجود دي. په دوهمه مرحله کې چې لیټ پاس ورته وي، په دې کې وازو کنسټرکشن رامنځته شوي، او د دې تر څنګ چې دی جلد یې یخ وي او بی پي یې کښته شوي، په دې مریضانو کې کله لیټ پاس ته ځي ریسپایریټری او میټابولیک اسیدوزز رامنځته کېږي، یورین آوټپوټ کمیج. د سیپټیک شاک د مریضانو منیجمنت او تداوی په دې ډول ده چې دا مریضان ته موږ براډ سپیکټرم انټیبیوټیک شروع کوو، د هغه تر څنګ دا مریضان ته بلډ کلچر کوو، آی وی فلویډز ورکوو، او که چیرې اولو ساعتو کې د اولو څخه تر شپږ ساعتو کې دا مریضان موږ ته راوړل سو، بیا وازو پریسرز ورکوو. وازو پریسرز کې نور اډرینالین ورکوو، انسولین تراپی ورته کوو ځکه د هایپرګلایسیمیا څخه مخنیوی کوو، که چیرې وینټیلیشن ته ضرورت وي بیا ډیپ سیډیشن ورکوو، او کترایزیشن ورته کوو کچې طرفو. د ډیسټریبیوټیو شاک بل ډول د کارډیوجینیک شاک په نامه وو، چې موږ ویل په دې ډول کې د سمپاتیک عصب سپریشن موجود دی، او یا هم د سمپاتیک او پارا سمپاتیک عصب ترمنځ عدم توازن رامنځته کیږي. په نتیجه کې په ټول بدن کې ماسیو وازو ډایلیټیشن رامنځته کیږي، چې ریلیټیو بریډیکارډیا، هایپوټینشن، ګرم جلد او
د مسانې د کنټرول د لاس ور کول دا ډېر مهمه نقطه ده چې تاسې باید ورته فکر وکړئ. په نیوروجینیک شاک کې د مسانې کنټرول د لاس ور کول دا د نیوروجینیک شاک په یو ډول تفریق دی د سیپټیک شاک څخه. او په نیوروجینیک شاک کې چې دی ماسیو وازو ډایلیټیشن رامنځته شوي او د دې تر څنګ موږ ځو چې دی وه ټریټمنټ یې د سیپټیک شاک څخه فرق دی. موږ نشو کولی چې د سیپټیک شاک تداوي د نیوروجینیک شاک ته شروع کړو. اے بی سی جنرل میجرز موږ په لومړي سر کې په ټولو شاخو کې کوو. د هغه څخه وروسته آی وی فلویډز ټولو شاخو کې موږ دا مریضانو ته کوو. په دغه مریضانو کې سویر بریډی کارډیا رامنځته کیږي. که چیرې سویر بریډی کارډیا رامنځته شوی وو دا مریضانو ته 800 موږ کوو 0.5 ملي ګرامه څخه بیا تر 1 ملي ګرام پورې په هر 500 دقیقو کې تر 3 ملي ګرامه ډوز پورې موږ دا مریضانو ته 800 ورکوی شو. د هغه تر څنګ دا مریضانو ته موږ میتال پرډنیسولان ورکوو که چیرې په اولو 8 ساعتو کې وي. موږ دا مریضانو ته د میتال پرډنیسولان 10 ملي ګرام پر کې جي بولس ورکوو په هر 45 دقیقو کې او د هغه په ترتیب بیا 15.4 ملي ګرام پر کې جي میتال پرډنیسولان ورکوو. انفلیکټیک شاک د ډیسټریبیوټیو شاک بل ډول دی. په دې ډول شاک کې امیجیټ هایپر سینسیټیویټي ریاکشن یا ټایپ 1 هایپر سینسیټیویټي رامنځته کیږي. درې مرحلې لري چې په لومړۍ مرحله کې د اکزل او ګرون په نحه کې ګرموالی او خارش رامنځته کیږي. دا مریضان انزایټیک وي او د دې تر څنګ کله چې دا دویم مرحلې ته ځي په دویم مرحله کې سور رنګه یا موږ داسې ویلی چې په دا مریضانو کې یو رش پیدا کیږي چې دا به اریتماټوس یعنی سور رنګ به لري. د دې تر څنګ ایډیما به وي په مخ او په غاړه کې او سافټ ټیشو. دریمه مرحله شدیده مرحله ده چې دا د شاک مرحله ده سیویر حالت دی. په دې مرحله کې شاک رامنځته کیږي هایپوټینشن رامنځته کیږي په دې حالت کې فیز موجود دي لرنجل ایډیما رامنځته کیږي او اریتمیا او کارډیاک اریسټ. منیجمنت د دې مریضانو د ټولو شاک مریضانو دپاره لومړی اے بی سی ډی ورته کوو. دې مریضانو ته اکسیجن تراپي ورته کوو ځکه چې په دې مریضانو کې برونکوسپزم رامنځته شوی او د تنفس مشکلات رامنځته کیږي. په دې مریضانو کې اډرنالین یو فرزر ایم ورکوو او د دې تر څنګ آی وی فلویډز ورکوو. که چیرې د سا په اخیستلو کې مشکلات موجود وو انټیبیشن ورته کوو او بیټا 2 اګونیسټ ورکوو چې په هغه کې البیټرول یا سلبیټامول ورکوو انټي هسټامینز او کورتیکوسټرایډز نیبولایز اډرینالین. د انفلیکټیک شاک یو ښه مثال موږ داسې ورکولی شو چې کله یو شخص د یوه قلبوزي په واسطه وچیچل شي او هغه ټایپ 1 هایپر سینسیټیویټي ښکاره کړي. نو په داسې اشخاصو کې په ټول بدن باندې سره اریتماټوس تخریش رامنځته کیږي. د هغه تر څنګ لرنجل سپزم رامنځته کیږي. د هغه تر څنګ ډیسپینیا ورته پیدا کیږي د برانکو سپزم له کبله څخه. او دا کسان ته موږ باید جدي پاملرنه وکړو ځکه که چیرې پر وخت دا ونیسي نو د مرګ سبب کیږي.
بل ډول اخري ډول کارډیوجنیک شاک دی په کارډیوجنیک شاک کې مخ کې هم ویلو چې مشکل ټول په قلب کې دی او زړه نشي کولای چې وینه په صحیح ډول پمپ کړي چې موږ مثالونه ویلو چې یا لیفت ونټریکولر فیلر دی هارت ریټ فیلر دی او په دې کې سیستولیک بلډ پریشر د نیوي څخه کښته وي تر نیوي څخه سیستولیک بلډ پریشر کښته وي ایتیولوژیان یې یا اسباب یې تر ټولو عام چې دی ام آی دی بلډ چیسټ انجری ده یا ټروماګانې دي بلډ ټروماګانې دي د سر مایوکارډایټس دی کارډیومایوپاتیز دی سیپټیک مایوکارډیل ډیپریشن دی دا فنکشنل ډول دی په میکانیکل سټرکچر کې چې دی والولر فیلر دی هایپرټروفیک کارډیومایوپاتی دی وینچکولر سیپټل ډیفیکټ دی بریډیکارډیا او ټیکیکارډیا هم د کارډیوجینیک شاک د اسبابو څخه دی د کارډیوجینیک شاک پیژندنه یا ډیاګنوز یا تشخیص په دا پنځو مرحلو کې کیږي چې په دې ټولو کې ایکوکارډیوګرافي تر ټولو زیات اهمیت وړ ده لومړی هیسټري او فزیکل اکزامینیشن که چیرې دا مریضان راځي دا مریضان به چیست پین ولري په تاریخچه کې ډیسپنیا به ولري سویټینګ به ولري کنفیوژن انزایټي ټیکیکارډیا بریډیکارډیا سیستولیک بی پی ادرنی وکښته په دا مریضانو کې جیګولر وین ډسټینشن موجود دی او د دې تر څنګ مرمر اولیګویوریا او پلس پریشر یې تر دې ښکته کله چې موږ جیګولر وینس ډسټینشن وینو او دا مریضان شاک په حالت کې نو موږ تاسې باید فکر و کارډیوجینیک شاک ته ولاړ شي او د دې تر څنګ باید د مریض څخه ښه تاریخچه او ځینې معایناتونه ورته اجرا شي په لابراتواري معایناتو کې به هیپاتیک ټرانسفورمینیز لوړ شوی ویوین او کیراتینین به لوړ شوي الکتریک اسید لیول به لوړ شوي شپونین آی او ټي به لوړ شوي سی پی کی ایم بی به لوړ شوي او همدارنګه میټابولیک اسیدوزیس به رامنځته شوی او په تاکي به ریسپایریټری الکلوز که چیرې دې مریضان ته چیسټ ایکس ری اجرا شي پلمونري اوډیما به ولیدل شي پلمونري والو کنجیشن به ولیدل شي تر ټولو د اهمیت وړ چې دی ایکوکارډیوګرافي او ای سی جی ایکوکارډیوګرافي موږ ته هغه مشخصه پتالوجي راښکاره کوي او په ای سی جی کې به په ټولو لیډو کې تقریبا په مختلفو لیډو کې به اس ټي ایوالویشن موجود وي تداوی نظر و ایتیولوژی ته فرق کوي چې هر ایتیولوژی رامنځته شوي د هر ایتیولوژي له کبله څخه پتالوژي رامنځته شوي یا شاک رامنځته شوي هغه تداوی ورته کیږي په عمومي ډول جنرل میجرز ورته کوو وازو پریسر ورکول کیږي او که چیرې د ایم آی له کبله وي انجیوپلاسټي انتراورتیک بالون پمپینګ دا ټول هغه تداویانې دي چې نظر و ایتیولوژي ته بیا فرق کوي په عمومي ډول هایپوکسیا او اسیدوزیس باید تداوي شي که چیرې مریض مشکل ولري وینچلیټر باید ورته بسته شي الکترولایټونه باید پوره شي هایپرګلاسیما باید تداوي شي او د درد او انزایټي لپاره باید مورفین ورکول شي دغه عمومي شان دي چې په کارډیوجینیک شاک کې موږ په نظر کې نیسو ولې اساسي تداوي چې ده هغه نظر ایتیولوژي ته هغه ایتیولوژي مطابق کیږي اوبستراکټیو شاک د کارډیوجینیک شاک یو ډول دی چې په دې ډول شاک کې بیا مشکل د یو بندش له کبله رامنځته کیږي
کله چې یو بندیش رامنځته شي نو په نتیجه کې د اویو د لارې ونساج ته د وینې جریان قطع کېږي. په دې ډول شاک کې دیسټولیک فیلینګ کمیږي او وینټریکولر پریلوډ کمیږي او دیسټولیک فیلینګ چې دی په هغه کې مشکل رامنځته کېږي. چې مثالونه یې ټینشن نیموتراکس، انټراتوراسیک ابسټرکټیو یا بندش چې ښه مثال یې ټومورونه دي او پیریکارډایټس. پلمونری امبولی، اکیوټ پلمونری هایپرټینشن، اورتیك ریسیکشن چې دی دا ټول د ابسټرکټیو شاک سببونه دي. جنرال میجرز لکه څنګه چې مخکې وویل نظر و ایتیولوژي ته فرق کوي. جنرال میجرز ورته کوو آی سی ډی انسرشن دی، توراکوټومي ده، پیریکارډیو سنتیزس دی او امبولیکټومي ده. جنرال میجرز کې موږ جنرال میجرز کې موږ وایټل ساینس ګورو، بلډ پریشر ګورو، سچوریټنګ پریپرل اکسیجن ګورو، ایئر وے ګورو، سرکولیشن، بریتنګ او دا مریضانو ته انټوبیشن که چیرې ضرورت و انټوبیشن ورته اجرا کېږي، ای سی جی، آی وی لاین ورته خلاصوو، کوټانی ساین یې ګورو، یورین آوټپټ یې ګورو او نیورولوجیکل ساینس په دې کې کتل کېږي. د شاک په مریضانو کې په لیب سټډیز کې سی بی سی، ایل ایف ٹی او کی ایف ٹی اجرا کېږي.